ټولګټو وزارت وایي چې د 1415 هجري شمسي کال د اوري میاشتې له پیله تر پایه د دغه وزارت د اوسپنې پټلۍ له لارې 803,901 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. یاد وزارت زیاته کړې چې د هراتام بندر له لارې 15,909 ټنه، د اقینې بندر له لارې 82,952 ټنه، د تورغونډۍ بندر له لارې 101,002 ټنه او د خواف هرات 111,848 ټنه انتقالات شوي، چې ټول ټال 803,901 ټنه نفتي، غیر نفتي او نور مواد دي هیواد ته وارد او صادر شوي دي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې د انتقالاتو له ډلې یوه برخه صادرات دي. په اوري میاشت کې 9,215 ټنه صادرات شوي، چې لویه برخه یې وچه میوه او د انارو جوس دي. ټولګټو وزارت په وینا هر څومره چې د اوسپنې پټلۍ له لارې د صادراتو او انتقالاتو کچه لوړیږي، په هماغه اندازې کاري فرصتونه برابریږي، ملي عواید زیاتیږي او په ټوله کې اقتصادي ثبات، ترقۍ او ځان بسیاینې ته لاره هواریږي.